کیږي. نن هم د کابل ښار د چاودنو ځانمرګو بریدونو او داسې پیښو شاهد و چې د انتخاباتو په کمیسون باندې بریدونه ترسره شوي وو. همدارنګه بېګا شپه هم په کابل کې ورته پیښه رامنځته شوې وه. په نننۍ خپرونه کې څېړو چې آیا د پاکستاني طالبانو او د پاکستان د حکومت ترمنځ خبرې رښتیا هم د سولې لپاره دي او که د پردې تر شا نورې خبرې اترې لري. د دې موضوع د څېړلو لپاره سره په سټډیو کې ملمنه دي حقوقي کارپوه ښاغلی حاجي امین الله شارق او همدارنګه حقوقي کارپوه ښاغلی قاضي محمد حسن حقيار او په همدې توګه سياسي کارپوه ښاغلی قاري محمد هارون بارکزی. تاسو ته ښه راغلاست ستړي مشي. شارق صاحب، لومړی تاسې نه پوښتنه پیلوم چې د پاکستان د حکومت او پاکستاني طالبانو ترمنځ اوس چې کومې خبرې شوې دي، په اوسني حالاتو کې دا خبرې څنګه ارزوئ او تر کومه بریده دا موږ داسې بللی شو چې رښتیا هم پاکستاني طالبان او د پاکستان حکومت سولې ته لیواله شوي دي او غواړي چې دوی د سولې خبرې اترې په مخ بوزي، یا دا خبرې رښتینې دي او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پر ټول باندې همکاران ته په میز کې را سره او تاسو ته د تلویزیون محترم لیدونکو ته وګورئ. په نړۍ کې دا ټول تاریخ که تاسو راواخلئ، دا ټول جنګونه په خاص ډول باندې هغه کوم داخلي جنګونه چې په داخل د ملک کې په مختلفو اشکالو باندې سره شروع شي، د دې پیل او ختمېدلې خامخا د مذاکراتو او د خبرو د لارې چې ختم نه شي، د زور د لارې په هیڅ نړۍ کې داسې جنګونه به پیدا نه شو کړی چې هغه د زور د لارې ختم شوي. او په خاص ډول باندې په دې منطقه کې چې موږ تاسې ژوند کوو، په افغانستان کې او پاکستان کې کله چې ستونزې را پیدا شي، دغه ستونزه چې د افغانستان ولس څلور لسیزو را په دې خواته ورسره لاس په ګرېوان دی او پاکستان هم په دې وروستیو کلو کې، یعنې په دې وروستۍ لسیزه کې هم په دې کې راښکیل شو او د جنګ یا د اور لمنې چې زموږ په هیواد کې بلې وې، د دوی هیواد ته هم سرایت وکړ او دوی هم پکې ګیر شو. خو بیا هم دوی زموږ نه نسبتا ښه والی په دې کې دی چې هغوی دا ابتکار په لاس کې واخیستو. څو ورته مخکې هم تاسو ته معلومه ده چې طالبانو د اسلام آباد چیرمه او نږدې ساحو ته په اسلام باندې ځانونه ورسول او بیا به د پاکستاني حکومت پاکستان حکومت په دوی سره خبرو اترو د لارې اوربند وکړ او د اوربند د لارې به دوی هغه جنګ جګړو مخه ونیوله او بالاخره بیا به په عملیات یا څنګه او څنګه سره وشول. په موقتي ډول باندې به دوی سره د جنګ او د وژنو نه به او د خپل هیواد د ورانولو نه به مخنیوی کوي. اوس هم که تاسو ګورئ په دې وروستیو وختو کې جنګ لږ هغه هم په د هغه ساحه کې چې هغه خود مختاره ساحې وي په د پاکستان په ساحاتو کې، یعنی په سرحد کې موجودې وي، هغه د ډیورند د کرښې نه دواړه خواو ته چې کوم قوم پروت دی، د دې قوم د ځپلو په خاطر باندې اصلي هدف دالته جنګ و چې دغه قوم باید وځپل شي. خو موږ ته لس کال څلور لسیزې مخکې دا جنګ دلته راشروع شوی او نن د دوی خواته هم راغلی. دا د پاکستان د حکومت یوه دسیسه وه د دې قوم د ځپلو لپاره او که نه نړیواله دسیسه بولي. زه په لومړي قدم کې د پاکستان او د سیمې د هیوادونو دا نړیواله دی سګورم او په نړیوالو کې هغه نړیوال چې نن په نړۍ کې یکتاز میدان دی، بلکې دا د دوی دسیسه وه چې دا قوم باید وځپل شي، ځکه دا د دوی د دسیسې په اساس باندې دغه یعنې هدف امریکا متحده ایالات کاملا هیڅ دې کې شک شوبه نشته. د ډېر پخوا دا خبرې موږ غواړو چې دغه قوم وځپي چې دغلته ډېری میشت خلک پښتانه دي، د پښتنو ځپل ولې او د کوم هدف لپاره؟ خیر نو که اوس همیشه مو سپینې خبرې کړي، هغه څه چې زموږ د نظره واقعیتونه دي ما تاسو ته وویل چې ډېر پخوا نه. تاسو ته معلومه ده چې په تاریخي لحاظ باندې سل کاله وړاندې افغانانو د انګلیس سره څو مهمې جګړې ترسره کړلې او بالاخره په جګړو کې دوی ته هغه څه ماتې ورکړله چې د غټ اخیستلو په خاطر باندې، او بالاخره موږ او تاسو ګورو چې د شپېته کلونو زیاتو کم کیږي چې د پاکستان او د هندوستان په نامه کله ملکونه چې رامابند کیږي، د دوی ګیلم او د دوی ټغر د دې منطقې نه ټولېږي. د هغه زمان نه انګلیس
او کله چې امریکا متحده ایالات دوی دواړه متحدین د دې زمينه او شرایط دي ته برابرېږي چې په نړۍ کې د ورو ورو د یکتازۍ د میدان خواته لاړ شي. بلاخره دوی د هغه د غچ د اخیستلو په خاطر باندې دغه د ډیورن کرخه که تاسې وګورئ په هغه زمان کې چې پاکستان شتون نه درلود، یعنې د پاکستان سره اوسنۍ ستونزه زموږ نه ده، دا ستونزه د وخت د برطانیې سره وه او بلاخره پاکستان نوم حتی شتون نه و. په هغه وخت کې چې جوړه شوله دا کرخه ولې په دغه ځای باندې د یو قوم یو خواته دا دې په خاطر باندې چې دغه قوم و چې د دوی په مقابل کې د دوی د استعمار د نه منلو ته یې سرونه سپر کړي وو او بالاخره دوی په یو دیسه کې وکول. ډېره مننه لیدونکي به هم په دې باندې پوه شوي چې یوه نړیواله دسیسه وغواړي چې پښتانه وځپي. دغه مسلې ته راځو چې که واقعا د پاکستان طالبان د پاکستان د حکومت سره خبرو ته لیواله شوي وي او دې منلي وي چې دوی باید نور په جګړه کې نوی یا په جګړه لاس پورې نه کړي، بیا خو به دا په افغانستان باندې هم ځینې اغېزې ولري. څه فکر کوئ د سولې عالي شورا مرستیال عبدالحکیم مجاهد صاحب وایي چې دا په افغانستان اغېز لرلی شي؟ موږ ګورو چې د کابل ښار په تیرو دوو اونیو کې بېګاه شپه نن د ورځې د ډېرو دردونکو پیښو شاهد و. ولې دلته دغسې یو حالت رامنځته کېږي او هلته د سولې خبرې اترې کېږي؟ دا د پردې تر شا کومې هغه مسلې دي، هغه مشترکه وجه څه ده؟ زه وایم چې نن هغه کومې نظریات یا ویناوې یا اظهارات چې مجاهد صاحب کړي دي زه فکر کوم هغه په دغه لحن باندې نه و. هغه څه چې ما په لیکلو کې ولیدل چې چېرته لیکل شوي د خولې وینا هلته ویلي زه غوښتنه کړې وه چې افغاني طالبان دې هم دغه لاره خپله کړي لکه څنګه چې پاکستاني طالبانو لاره خپله کړله او بالاخره مثبت کاملا دا دو برخې لرلی شي، هم د مثبت خواته سړی کولی شي او هم کله ناکله سړی منفي ارزونه کولی شي. خو موږ چون په اور کې سوځو، د اور په لمبو کې سوځو، دغه اوس هم زما او ستا وطنوال په دغه لحظه کې به هم د چانه وینې روانې څڅېږي به دی، نو د دغه پته کې دغه وینو د څڅېدلو او د وژلو نه نجات پیدا کړو. زه هغه منفي اړخونو ته نه ځم، بلکې هغه مثبت اړخونه لکه څنګه چې مجاهد ورته صبرته اشاره کړې ده، موږ همیشه دې ته اشاره کړې ده. موږ وایو چې پاکستانیان هم زمونږ ورونه دي، زمونږ مسلمانان دي او موږ سره کلتوري فرهنګي نږدې اړیکې لري. هلته هم کې انسان وژل کېږي، موږ افغانان پرې درځېږي او که دلته هم وژل کېږي، خو هیله مندي دا ده چې دلته چې افغان هم وژېږي د دوی هغه استخباراتي کړې هم په دې باندې واقعا ودردېږي د یو مشترک ولس په صفت باندې. خبره دا ده چې دا د څو اړخونه، یو خونه دا که چېرته هغه پاکستاني مخالفین طالبان د خپل حکومت او دولت سره خبرې کوي، زه دغه برخه ته زیاتر اشاره کوم. آیا د هغه افغاني طالبان چې افغاني وینه پکې ووسي او د افغاني مور شیدې رودلې ووسي، هغه به دې ته متوجه نه شي چې پاکستاني طالبان د خپل حکومت سره خپل ستونزه حل کوي د مذاکراتو د لارې؟ آیا موږ د هغوی نه څه کمبود لرو یا هغه کومه وړتیا کامل کاملا زویا مدا چې هلته کو دوی دا ګام پورته د دوه ګټې به موږ وکړو. یوه ګټه به دا وي چې هلته به هغه ولسونه د نجات پیدا کړي د مرګ او د ژوبلې د وژنې او د ورانۍ نه چې هغه زموږ وجود دی، او د بل خواته به دغه طالبان هم دې ته وهڅېږي. بل خواته به دا د جنګ کومه انګېزه چې دوی دغه انګېزه به د دوی سره لکه څنګه مابین ځي هم د مابینه لاړه شي او بالاخره به شارق صاحب چې دا باید مثبت تاثیرات ولري، ستاسې هیله همدا ده چې باید دوی وکړي؟ دا زموږ غوښتنه ده، ستاسې مې هیله ده او د افغانستان ولسونه هم غواړي چې باید دلته په افغانستان کې اوس هره ورځ نوې پېښې رامنځته کېږي، داسې پېښې رامنځته کېږي چې تېره یوه لسیزه کې رامنځته شوې نه دي. څه فکر کوئ د خبرو اترو له امله باید دلته مثبت تاثیرات وي؟ دغه منفي تاثیرات، دغه جګړه، دغه ځانمرګي بریدونه، دا چاودنې ولې؟ یو خبره چې تر اوسه پورې له هغه پاکستاني طالبان او حکومت سره جوړجاړي ته نه دي رسېدلي چې دا پښتني تاثیرات دلته موږ مثبت اخلو وګورو. خبره دا ده چې دغه جنګي ماشین ډېر پخوانه حرکت باندې راغلی دی. دغه افراد او اشخاص چې دغه په دغه یوه هفته کې یا په لس ورځو کې کابل کې چې تاسې حساب کوي دغه د نن د تعداد سره تقریبا دېرش نفرو ته مخالفین رسېږي چې هغه په دې عنوان جګړې ته راداخلېږي یا په دې عنوان
یو ځای هدف نیسی چې بل اخره ز ژوند دې دې نه وزم یعنی مرګ دې لپاره مطلق دی یعنی هیڅ امکان نه لري چې دا دې منطقي نه برته ژوند دې وزي خلل دې چې دا ډیرې د پاکستان ناراضي او اسناد ورسره وی کله کله د افغانستان حکومت هم دغه ته اشاره کړې ده زړه ته کې پوسنې حالت کې څنګه ارزو ګوري یو شه دې چې متاسفانه چې دغه کړي د افغانستان د سرحداتو نه بهر دي هیڅ منطقه به په افغانستان په سرحداتو کې تاسو پیدا نه کوي چې څوک وایي چې هلته د دغه افراد او اشخاصو مراکز موجود دي مرکزونه د افغانستان د خاورې نه او د افغانستان د جغرافیې نه چې دغه اوسنۍ جغرافیه کې موږ تاسو ژوند کوو د دې نه ګوري بهر دي او دا هم تاسو ته خبره بیا زه وکم چې زه دا خبره ډیره زیاته تکراروم چې دغه جګړه لکه څنګه چې ویل کیږي زموږ د همسایګانو په خاص ډول د پاکستان او د پاکستان د حکومت د امکاناتو نه ګوره بهر ده دا جګړه تر شا چې د نورو هیوادونو د سترو قوتونو لاسونه نه وسی پاکستان دا امکانات نه لري پاکستان دا اوس د ځان په خاطر باندې د خپل اردو په خاطر باندې او د خپل نظام په خاطر د ساتلو په خاطر باندې د خاري حکومتونو باندې ولاړ یو شاب بهرنی هیوادونو کې یا د ډیورند کرښې نه خواته وسیل بند سمبالیږي تجهیزیږي د رزي افغانستان ته کاملا لوی قدرتونه ورسره لاس لري کاملا او بله خبر مهمه دا ده چې موږ متاسفانه چې په دغه دیارلس څوارلس کلونو کې ونه شو کولی چې دلته دغسې یو نظام رابابند کړو چې دا د کوم ځای نه حرکت راکوي او ستا خاورې او ستا جغرافیې ته راداخلیږي لااقل په دې جغرافیه کې موږ مهار کړو ځکه دغه نن حمله هم چې شوې ده که بېګانۍ حمله هم وه که د بلې ورځې حمله هم وه دغه یوه حمله هم آنن د کابل ښار ته ګوري څوک نه رانوزي که تاسو د سیرینا حملې تخنیکیت ته وګورئ یا میخانیکیت ته تاسو وګورئ د سیرینا هوټل ته زه په دې څلور پنځو کلو کې چې رسمي جلسه نه وه زه ورته نه یم تللی نه یم نوتی دغسې افراد او اشخاص نوزي او خلک په نخقي او خلک ګوري یعنې تاسو څه فکر کوئ دا فوري راغلته راغلي یعنې وړه لاسونه واړه لاسونه لاسونه په دې کورو مدان شریف صاحب ډېره مننه خوشحاله اوسي همدر صاحب په همدغه مسله باندې ستاسې لنډ نظر راخلو چې د پاکستانی طالبانو سره د پاکستان د حکومت خبرې او دا چې مجاهد صاحب وایي چې په افغانستان به تاثیرات ولري څه فکر کوي په فکري لحاظ باندې د افغانستان طالبان او د پاکستان طالبان کومه مشترکه وجه سره لري او تر کومه بریده دغه وضعیت او دغه حالات یو له بل سره ورته دي چې هغلته خبرې اترې وشي دلته به دوی هم خبرو ته غاړه کیږي او یا دا که هلته خبرې شوې وای په کار دا ولري چې په افغانستان مثبت تاثیرات کړي وای اوس حالات څنګه ارزوي آیا حالات منفي دي یا تاثیرات منفي دي که مثبت بسم الله الرحمن الرحيم د افغانستان شرایط د افغانستان ظروف او امکانات او د پاکستان شرایط ظروف امکانات وضعیت سره تر ډېر حد پورې په ټکر کې دي خو تر تفاوت لري په افغانستان کې جګړې د جګړې آباد ډېر پراخ دي تر هم نوې ستره صفنګه پر د نیمروز دونی ستره په دغراد پورې په غونډه افغانستان کې جګړه د یو برخ هم مسؤل نه ده په پاکستان کې جګړه تر ډېره د برتانبان عام افغانان هم د حکومت سره د امریکایانو سره په جګړه کې دي د وجوهات ډېر دي د امریکایانو نه خوښۍ په خاطر امریکایانو پرې ظلم کړی فساد یې کړی ده پر کورو رجک شوي دي ورته شهیدان کړي دي د هغوی د دین د عقیدې توهین یې کړی ده په یو خاطر یو نوې وجه باندې عام افغانان د طالبانو سره ملګري شوي دي او په پاکستان کې به تر ډېر حده پورې جګړه یوازې طالبان کې تر ډېر حده پورې په عمومي توګه نه تر حده پورې او بله خبر دا ده چې په افغانستان وضعیت په افغانستان کې د پردیو حاکمیت په افغانستان کې موجوده نظام دا د پاکستان په نسبت ډېر په پردیو باندې متکی ده په افغانستان کې بهرنیان نسبت پاکستان ته ډېر اغېز لري ډېر نفوس لري ډېر واک او اختیار لري فرد چې په پاکستان کې هم امریکایان شته د هغې ډېر شته خو هغه رنګه چې په افغانستان کې امریکایان ځي په سرکونو باندې افغانان وژني پر کورونو باندې بمبار کوي د ورځې ورته انفجار کوي او د موټر ته په 50 متره کې څوک ورنږدې کېدلی نه شي په دغه باندې باندې په امریکا کې په پاکستان کې نشته پاکستان کې د پاکستان د جوړېدو جوړېدو نه په جګړه په باد کې او په کوټه کې په شمسي کې د امریکا نړۍ به خو تر اوسه پورې ډېر په امریکا
تر اوسه پر ډی پاکستان په دې خبر هم نه دي چې په پاکستان کې د امریکا نړۍ وي دا ځکه چې هغه په خپلو اډو کې پرته دي بهر نه راوځي د سفارتي کار هم کې د اډو نه په افغانستان کې په هغه بڼه نه ده په افغانستان د حکومت د پردې دوخان نه راغلی نه ده د هغې په مرستو باندې د هغې په امکاناتو باندې د افغانستان حکومت دا څرګند دی چې د پردې دوخان نه راغی خو کاشکې که دوی په افغانستان کې یو ښه اداره جوړه کړې وای ښه نظم دی یوه ستونزه ده ډېر مو ورته اشارې کړې دي دلته غواړم یو پوښتنه وکړم تاسو وایئ چې دلته ځینې افغانان مجبوریتونو دې ته اړ کړي دي چې نن د نظام په وړاندې او د بهرنیو په وړاندې جنګېږي څه فکر کوئ دغه اوسنۍ رواني ناامنۍ یوازې په کور دننه باندې اړخونه لري یا په کور دننه باندې ځینې ډلې ټپلې دي او که نه بهرنی تړاو یې ډېر لوی ده بهرنۍ سره ډېر لوی لاس لري د هغوی دخوا نه تجزي د افغانستان جګړه دواړه اړخونه د ډېر زیات مصارف غواړي ډېر زیات اقتصادي امکانات غواړي او د یو قوي ملاتړ نه پرته د یو ډېر رغنده او د یو ډېر پیاوړي ملاتړ نه پرته نو هغې اړخ ته ده ممکن ده چې جګړه د پاره ونه ساتي او نه دې اړخ ده دې اړخ خو ښکاره هغه دغونه وینو چې امریکایان یې تر شا دي پیسې د امریکایانو دي امکانات د امریکایانو دي دا ټول یې په مجموع کې او د هغې اړخ ته هم هېڅ ممکن نه ده چې یو څوک د هغوی مادي ملاتړ ونه کړي او هغوی د جګړې ته ادامه ورکوي شي خو هغوی د طالبان ادعا دا ده چې د مونږ مصارف د جنګ ډېر کم دي دوی ځنه چې د امریکایانو یو قوه روانېږي نو که د مثال په توګه دا تر ګردېز پورې رسېږي دا قوه تر ګردېز پورې امریکایانو ته په دوه درې میلیونه ډالر باندې پرېوځي خو طالبان که د ګردېز د افغانستان ته راځي د یو غون مصرف زر افغانۍ کېږي دوه شل ډالر شاوخوا راځي نو د طالبان ادعا دا ده چې زمونږ مصارف کم دي او مونږ سره د عربو شیخان د پاکستان شیخان څوک څوک مرسته کوي خو زه د دې تر څنګ ما برداشت دا ده چې نه د دې تر څنګ نور امریکایي ضد هیوادونه شته امریکایي ضد جرمنت شته امریکایي ضد کړۍ شته چې هغوی په افغانستان د امریکا په ګونډه کېده غواړي هیوادونه په کچه باندې د غټو غټو استخباراتي کړیو په کچه باندې دوی ورسره کومک کوي یعنې دواړه خو یوه برخه شارق صاحب اشاره وکړه چې په خپله متحده ایالات ویلي چې دې ډلو ټپلو سره هغوی هم مرسته کوي تاسو وایئ چې د امریکا ضد ډلې هم شته دي چې هغوی هم مرسته کوي دلته څنګه سره پرتله کولی شو چې دواړه ډلې دي یا دواړه قوتونه دي د مغې یوې ځانګړې ډلې سره د یوه هدف لپاره په افغانستان کې نامنۍ راوسته کول نه په دې کې شک نشته ده چې په افغانستان کې د افغانستان جګړه د دیو اړخ دغه نه ګډرونه کې که په دې اړخ کې ده هم قماندې ډېر زیات دي او مراکز د قماندو ډېر زیات دي که هغه اړخ ده چې د دې حکومت سره او د امریکایانو سره جنګېږي هغه هم داسې نه ده چې غوندې یو قمانده وي یو فکر دې وي یو اړخ دې رهبري کړي په هغه اړخ کې دا په جنګ کې تعامل ده دا د جنګ دود ده چې په جنګي شرایطو کې هر څوک ځان ته په مخالف اړخ کې کسان روزي استخبارات کار کوي د طالبانو په یونیفورم کې ممکن د طالبانو ډلې هم ګډې وړې دي د سیمه نظام هم مسجل دي نه زه په دې زما برداشت دا د معلومات ده دي چې ځینې کسان امریکایانو جوړ کړي دي ځینې انګریزانو جوړ کړي دي ځینې افغانانو د افغانستان د حکومت استخبارات جوړ کړي دي ته څه فکر کوې چې دا اکثره بریدونه چې په دې کابل ښار کې په دې مهم مهمو ځینو کې کېږي دې سره چې په کور دننه د چا لاس نه وي دا ممکنه ده څه فکر کوئ کوم هغه مهم برید تاسې داسې مونږ ته تشریح کولی شئ درنو لیدونکو ته چې هغې کې به د افغانستان استخباراتي کړي لاس و او هدف به یې څه ولیدی نه ولې په خپل هېواد کې په خپل ښار کې دوی ناامني رامنځته کړي په مساجدو کې بریدونه په اخترونو کې بریدونه په جنازو کې بریدونه ځانمر کې په خصوصا په نو کې د افغانستان په استخباراتو باندې خبره وکړه چې په بریدونه کړي به د افغانستان ملي ګټو ته ژمن دي تر دم دغه بریدونه چې ورته مشاره وکړه د هم د سوچته نه باندې کار نه ده هغه چې واقعي ته نو بیا هغه چې واقعي په درد او د وطن درد او غم سره بیا په پښتون مبارزه کې رښتونی وي هیڅ وخت هغه په مسجد کې ځانمر غنه کې هغه عام افغانان نه وژني هغه بیگونه انسان نه وژني هغه د پاک هدف ته بر راوته هغه د ځان او اسکر تړي هغه ته فن تلکیز ونې تیریږي هغه په دې خطر باندې چې دغه اخرت هم خرابې دنیا هم خرابې وي هغه یو پاک عقیده په خاطر تیریږي
کیږي شریعت څومره مخکې اشاره وکړه حقيار سب څومره منل شي ځینې کارپوهان په دې نظر دي چې د کابل سیرنا پیښه د تور تنور پیښه په خپل باندې په کور دننه ځینې کړي تنظیموي او غوړي چې انتخابات ګډوډ کی او دغه حکومت چې کوم موجوده دا دوام وکړي دا څومره منل شي د تر دې حد پر د منم چې طالبان په حکومت کې نفوذ کړی دی په قویسته په استخباراتو کې د حکومت په چارواکو کې او دوی ورسره مرسته کوي دوی ورته امکانات برابروي که ته فکر وکړې چې دا نه وایي د همده د سیرنا پېښه چې د حکومت چارواکو کې د طالبانو نفوذ نه وایي ته فکر وکړه چې په بوټ کې آیا دا ممکنه ده چې دومره مرمۍ دي تېرې شي د طالبانو نفوذ ده په خپله د افغانستان استخباراتي کړۍ د ځینو خاصو اهدافو لپاره یعنې په خپله هم ځینې لاسي کارونه کوي د په افغانستان کې دواړه برخې دي هم په حکومت کې د طالبانو نفوذ ده او هم په خپله استخباراتي کړۍ په ځینې مواردو کې استخباراتي کړۍ په ځینې جوګونو کې یې ورته وړاندې نمونې وښودې ورته او دا دا یو حقیقت ده په دې به نړۍ اعتراف کوي لکه په مساجدو کې بریدونه لکه په جنازو کې او د دې د افغانستان د استخباراتو سره ځینې نړیوال استخبارات ملګري دي ډېره مننه بېرته راګرځو تاسو ته بریکزي صاحب یوه مسله چې ډېره مهمه ده هغه دا ده چې د ملي امنیت په تیره غونډه کې چې د یونۍ په ورځ باندې ترسره شوله د کورنۍ چارو وزیر ویلي چې په پاکستان کې پاکستاني طالبان د پاکستان د حکومت سره دې نتیجې ته رسېدلي دي چې دوی باید خبري اترې وکړي او په افغانستان کې انتخابات ګډوډ کړي او دغه ناستې ولاړې د دې لامل شولې چې د کابل په ښار کې امنیت ډېر خراب ده په ننګرهار کې په خپله باندې په مقام دی ولایت باندې بریدونه وشو په لومړی حفظه وشو همدارنګه په کندهار کې د جشن پر مال باندې په همدې توګه په فاریاب کې او کابل ښار هم دغسې د پیښو شاهد و څومره دا موږ منلی شو چې پاکستاني طالبان د پاکستان د حکومت سره په ګډه دې نتیجې ته رسېدلي دي چې دوی باید هلته خبرې اترې روانې کړي هلته مذاکرات وکړي هلته ډزبندي وکړي او په افغانستان کې د امنیت خراب کړي انتخابات دې ګډوډ کړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب عرض احترام دارم جناب شارق صاحب و حقيار صاحب او بخصوص درنځه صاحب تاسو ته او د پښتو تلویزیون لیدونکو ته جناب شارق صاحب او حقيار صاحب اشارات درست خصوص په دوه منشور کې د خپل اهداف په صفت د ورکه شاګرد مکتب د حقوق او سیاست ارزیابي مینا شته موږ ویل چې هر ملک د خپل منافع لپاره یو خاص میکانیزم لري احتمال لري چې په اروپا کې سطح د ارتقاد فکری د هغې خلکو په دوران د سیاست او په سیاست په ډګر کې دومره دې حد د نبوغ د سیاست ته رسېدلي وي چې هغه د خپل ګټې د یو بل سره په منافي سیالیو کې یا په سیاسي او اقتصادي سیالیو کې ترسره کړي بدبختانه لکه څنګه چې د طالبانو د حکومت را منځته کېدل په افغانستان کې اکثریت کارپوهان مطبوعات او جامعه جهانی هم حضور دلته د دغه جنگ د افغانستان د داخلي جنگ آدرس ټول کارپوهان او سیاسیون دغه پړه د پاکستان په حکومت باندې اچي ځکه یعنی چې د طالبانو د جوړښت هغه اساسي مصدر او مبحث په پاکستان کې طرح شوی ده لیکن دغه مقطعي حکومت په افغانستان کې تطبیق شو دا چې دوام وکړي او یا سقوط وکړي دا بل بحث ده اوس راځو په دې کې چې د پاکستان اساسي هدف د طالبان د پاکستاني طالبانو سره د جوړښت په افغانستان کې څه اغیزې لري زه فکر کوم چې یو ملک چې لکه پاکستان چې د خپل همسایه ګاونډي ملک لپاره داسې یو شوم هدف ته لاس پورې کوي چې هغې لپاره یو مقطعي حرکت یا حزب جنبش هر شی چې ورته وي چې هغه په جوړولو باندې اقدام کوي او په افغانستان کې د څو وخت مدت لپاره اقتدار هم ساتي او خلک هم ډېر زیات هغه کوم مشترک وجهات چې افغانان د پاکستان سره لري چې هغه دین ده د یو دین خاوندان دي او تقریبا په یو مذهب کې ډېر مشارکتونه سره لري نسبت په ایران او نورو دغه لحظه د حکومت دلته حفظ کیږي په عین همداسې شکل حتی دا به د مبالغې نه وتلې خبره نه وي چې د پاکستاني تحریک جوړښت د پاکستان لپاره یو مقطعي پروژه هم ده یعنی په دې مفهوم چې بعضې مواردو کې چې د پاکستان هغه اساسي منافع د جامعه غرب او د همسایګانو په مقابل کې د خطر خواته لویږي نو پاکستان د خپلو د پروژو اخیستلو لپاره د سیاسي او اقتصادي پروژو اخیستلو لپاره لکه څنګه شارق صاحب اشاره وکړه پاکستان راحتوي څو محدود انفجارات په بعضې مناطقو کې وشي تر هغو جلب توجه د جامعه جهاني وشي چې موږ هم د دغه تروریزم نه په امان کې نه یو یعنې په خپل هېواد کې دا یقینا او همداسې هم دا د پاکستان د
د طالبانو او د پاکستان د حکومت ترمنځ دغه سیاسي جوړښتونه چې اوس کېږي دا یقینا بدون له شک نه دا یو سیاسي جوړښت ده، دا یو مقطعي پروژه ده چې بیا دوی د همدغه مقطعي پروژې د آرامتیا او د چوپتیا د موقع نه استفاده وکړي او په افغانستان کې انتخابات چالش ته بوزي، جامعه جهانی متوجه کړي چې موږ په مبارزه د تروریزم کې ډېر د تا سره همکار یو، لکه څنګه چې د امریکا په راتګ او د جامعه جهانی په راتګ کې ایران مخالفت وښوده، هندوستان مخالفت وښوده، یګانه ملک دا پاکستان و چې اجازه یې ورکړله چې د هغې د خاورو نه استفاده وشي. اوس هم د خپلو منافعو لپاره پاکستان حتی د طالبانو نه، یعنی تاسې دا منلی شئ چې دغه اوس چې کومې پېښې په کابل ښار کې رامنځته کېږي، هېواد کې رامنځته کېږي، دا د پاکستان د حکومت او طالبانو د مغه جوړجاړي له امله دي چې هلته یې ډزبندي اعلان کړل او هغه ډلې ټولې افغانستان ته راوختې؟ احتمال لري بعضې مواردو کې کیدای شي چې پاکستان د خپلو منافعو لپاره ما ویلی چې هغې دوی ته داسې یو صبغه ورکړي چې تاسې د یو واحد ارادې لپاره چې افغانستان د تاسې مسلمان ورور ده، د جهاد په وخت کې تاسې دوی ته کوربه وایي او دوی ته مو ځای ورکړي. اوس هم د افغانستان د اشغال لپاره تاسې کولی شئ چې هلته خلک وروځي او په کم امکاناتو. جنګ هزینه غواړي، اقتصادي هزینه، انګیزوي هزینه غواړي او سیاسي هزینه غواړي، تر هغو چې په یو ملک کې داخل د ملک هغه یو اتومي طاقت د خپلو یو د خپل سیاسي حرکت سره همکاري ونلري هېڅکله هغه دشي نشي کولی شي هغه جنګ څه هلته وي او څه خارج د ملک. دوی د افغانستان انتخابات یا دغه راتلونکي سیاسي ملي پروسه ګډوډوي، د پاکستان ګټه په دې کې څه ده؟ یعنې له دې نه څه غواړي؟ دوی ته کومه ګټه رسېږي؟ بدبختانه ما ویلی شي ای کاش د افغانستان او د پاکستان چې څومره اسلامي وجوهات او مشترکات لري دغه سیالۍ د جنګ له لارې نه نوې سوې، دا سړی د اقتصادي پانګونې له لحاظه سوې وای او د نورو پانګونو سیاسي له پانګونو له لحاظه سوې. اوس په افغانستان پاکستان ترمنځ دغه سیالۍ چې ده دا د نظامي پانګونې له لحاظه کېږي، یعنې استخباراتي کړی دي چې په هغې خوا د پوله کې او دې خوا د پوله کې د خپلو منافعو لپاره هغه ځپل شوي اشخاص چې په منځ کې ژوند کوي چې پښتونخوا او یا هم کله خارج مرز کسان دي هغه دوی ډېر ځپل کېږي، لیکن د هغې د منافع دلته تامینېږي. یو مسله بدبختي ټوله افغانستان ته سرایت کوي. تاسې وګورئ د افغانستان جنګ فعلي جنګ دی، دا یو خاص او سیاسي افات نه لري لکه سایر د میرال، ځکه چې آدرس د جنگ په افغانستان کې لتروس هم تشخیص شوی نه ده. حکومت د افغانستان یو نوی جوړ شوی حکومت ده، د افغانستان اردو څنګه چې مخکې شارق صاحب او حقيار صاحب اشاره وکړه د موږ په اردو کې یو لس فیصد انګیزوي فکر د طالبانیزم سره وجود لري، 40% حد اقل فیزیکی وجود داری و سر داغ فکر و سر ده. تاسی پو فراو پو هرات تو نورو هلمند که تاسی ولی دل چه دی موگ خپلا دی اردو بازه اساکر رو دازی و کلی او پو تسلیم شول. حد دی اقل تاسی نمروز تا و سو گوری ال تا دی طالبان دی اردو دی رنجان دی طالبان پو منافعی بند استفاده کیگی او دی طالبان قدرت دومره نشته چه ال تا داغ حدود دوی تامین کی. نو جنگ هزینه غواړي او د اساسي هدف د اهداف د پاکستان په افغانستان کې دغه مقطعي پروژې لپاره احتمال لري چې بار له انتخابات نه که کوم تصمیم گیری وشي آنن احتمال لري چې دغه جوړجاړی شي د پاکستان طالبان او د طالبان د پاکستان د حکومت ترمنځ کېږي، احتمال لري چې بیا یو خنډ پکې واقع شي او دوی ځان کور مودان ډېره مننه خوشاله اوسي. د خپرونې په دې برخه کې ولنډه دمه لرو، له دمې وروسته بیرته بحث ته راګرځو. تارق صاحب، په بس کې درې مهم موضوعاتو ته اشاره وشوله. یو دا ده چې لوی قدرتونه او بهرنۍ کړۍ په افغانستان کې امن او ثبات نه غواړي، په دې سیمه کې ثبات نه غواړي او په پاکستان کې دغه ډلې ټپلې تجهیزوي وسایل امکانات ورته ورکوي. بله خبره دا وه چې په خپله پاکستان له دغو ډلو ټپلو نه ملاتړ کوي او د حقيار صاحب په خبرو کې یوه مهمه بله خبره دا وه چې د افغانستان په خپله استخبارات هم دلته لاسوونې کوي د ځانګړو اهدافو لپاره، دلته د انتخاباتو په وړاندې خنډونه جوړوي. کومه برخه تاسو ډېره مهمه بولئ په اوسنۍ حالاتو کې چې انتخابات را روان دي او د انتخاباتو د ګډوډولو لپاره کوم لاس ډېر مهم ده، ډېر زیات کوشش کوي چې د افغانستان انتخابات ګډوډ کړي؟ زه فکر کوم کوم خبر ته چې په حقيار صاحب اشاره وکړله، هیله منم چې خپله لږ زیات وضاحت ورته ورکړي تر څو پورې چې
دغه لیدونکي او اوریدونکي ته صحیح میسج باید واخلي چې آیا دلته دغه استخبارات چې د افغانستان د ملي امنیت تر عنوان لاندې کار کوي، آیا د خپل امنیت دوی په خپله غواړي چې هغه په اصطلاح باندې ګډوډ کړي او خپل افغانان اقیار صاحب ته به ورشو بېرته به تاسو ته درځو بیا ستاسو په بل اقیار صاحب بیا رباني د افغانستان استخبارات مطلبون په خبرو جا د یو قشر د یو سمت او د یوې مفکورې د خلکو په لاس کې ده. دوی په مقرره توګه دغه شوي دي چې په ځینو سیمو کې خصوصاً پښتون میشتو سیمو کې د دوی په تحرکاتو باندې کارونه شوي دي او په ډېرو مکاتبو په سزاونو کې داسې اسناد شته چې هغه د کابل نه ورته اعدیت شوی دی. خو دا یو خبر ته به د اشاره وکړو، دا یو وضاحت به دوکړو چې استخباراتو یو کس کار نه کوي، دوه کس کار نه کوي، په زرګونو زرګونو کسان پکې کار کوي. هدف یې اوسه ده لکه د اوسنۍ ورځو کې چې چې کومې چاودنې کېږي. تاسو مخکې اشاره وکړله چې شارق صاحب ویلي چې شترینه هوټل ته داخلېدل ډېر ستونزمن کار ده، ناشونی ده چې سړی د وسلو سره ننوځي. بیا دا چې بهرني استخبارات هم راځي، د هغوی لپاره امکانات برابرول یا هغه ځای ته داخلېدل، څه فکر کوئ په اوسنۍ حالاتو کې د دوی ځانګړې موخه څه ولې؟ ما په ځینو مواردو کې د استخباراتو مسؤلانو ته اشاره وکړه، خو شارق صاحب ډېر صراحت سره نمونو ثبوت ورته دا پختون د دې خو نه ثبوت ده چې پختون اعتراف ده چې د پاکستان کې د کاریو نه د دې مرخ له پرته سرنه وټه تر رسید چې د څنګور سوش په مخ د دې بریده ده پکې نه مو څنګور ده ته نشکیږي په درجو ته نشکیږي حتی ټکمات چې فنزیبیم ځان غاکی او دب سرتون کې زموږ من کې چې دا وکړ ټکمات کې څه شه ده په دغه موارد کې ته په څنګهونو مرمۍ ځا سره په بوډ کې وي تیر په بوډ کې زموږ مرمۍ ځایږي چې درې ساعته مرمۍ جنگ وشي. ملي امنیت د افغانستان یو مهمه برخه ده، دغه مهمه برخه په اوسنۍ حالاتو کې چې تاسو ورته اشاره وکړه یا شارق صاحب وایي چې ډېره مشکله ده چې هلته څوک نه ننوځي تر څو چې دوی لاس ورسره نه وي، دوی څه غواړي؟ د څه لپاره د امنیت ګډوډ شي؟ آیا د دې موجوده حکومت دوام غواړي، انتخابات نه غواړي، یا انتخابات د دوی په زیان دي؟ که څنګه نه په ملي امنیت کې ځینې کړۍ داسې شته دي ټول امنیت ځنه متهموم او وکړه ځنې کړي مړاندې مرته شرای وکړه چې هغه د یو فکر د یو سمت او د یوې ژبې کسان دي، هغوی په افغانستان کې تشنج ته نمن وهي، تشنج کې د هغوی ګټه په تشنج که په درسو پورې په افغانستان کې تشنج دوی به په واک کې وي چې درسو پورې په افغانستان کې تشنج دوی به سوادان به سفیران وزیران وي، دوی به د ارګو برګاو خوندن کېږي. خو چې تشنج ختم شو امنیت راغی، دوی سره حساب کېږي، دوی سره محاسبه کېږي، بیا به امنیت بیا به حکومتي پوستونه هغه ته سپارل کېږي، بیا به د دوی دغه ارګو برګا ختمېږي، بیا به دوی د دوی د سر سره به دوی سره د خپلو شتمنیو دي د ساتونو د امن خبرې وي. یعنی د دوی ګټه په جنګ کې شته، د جنګ تغذیه کې. مننه بیرته شارق صاحب ته ورځو، تاسو ته به نوبت راشي. شارق صاحب اقیار صاحب خو وضاحت ورکړه تر ډېره بریده یې ویلي چې ځینې ډلې ټپلې دي ټول ملي امنیت نه، بلکې ځینې برخې پکې شته دي چې هغوی په جګړې کې خپلې ګټې لټوي او په جګړې کې دوی په لویو پوستونو باندې پاتې شوي دي. که جګړه نه وي دوی به څوک په هغو چوکۍ پرې نږدي. څه فکر کوي د موجوده حکومت په عمومي توګه باندې موږ که ارګ ماڼۍ ته ورشو، لوړ پوړو حکومتي چارواکو ته ورشو، په اوسنیو حالاتو کې څومره ذهنیت دې ته دوی واداره ده چې دغه د سیاسي انتقال پروسه چې انتخابات دي او دغه واک بل چا ته وسپارل شي دوی دغسې ذهنیت لري؟ آیا په مشرتابه کې هم دغسې ذهنیت شته ده چې د انتخاباتو له لارې نه د داسې یوې طریقې نه چې د افغانستان ملي سیاسي پروسه ده دا ترسره شي او په افغانستان کې دا واک بل چا ته وسپارل شي، او که نه دوی هم د دغې جګړه مارو ډلو سره فکري لحاظ باندې نږدېوالی لري یا غواړي چې جګړه دلته موجوده وي؟ یو شی تاسو ته ډېره بهتره معلومه ده واحدیار صاحب، او زما لیدونکي اوریدونکي به محال وري چې د هغه سختو ناقدینو د جملې نه یو څوک یم چې په دغه نظام په چلوونکو باندې په خاص ډول باندې د ولسمشر باندې به نیوکې کول. خو کله چې د سیاسي لیک خبر راغله په تیر کال کې چې کله
د شپاړسمې دورې د پارلمان دریم کال پرانیستې غونډه د ده وینا کوله. یوه خبره به زما ډېر وخت کې د یاده ونه وځي چې ده یوه خبره ورته وکړله او د هغې د خبرې د ثبوت په خاطر باندې آهسته آهسته تر ننه پورې قدم پورته کړ چې ماته ما د دې خبر نه ملاتړ وکړ او بالاخره دی په عمل کې دا اوس خبره غواړي چې پیاده کړي. هغه په خبره داسې وه چې په پارلمان غږ وکړ چې ګوري په ما نیوه کې کېږي چې د انتخابات نه کوي دا به دا قدرت وکړي. زه په خپل وخت کې انتخابات کوم او په پارلمان غږ وکړ چې تاسې دا د انتخابات قوانین تصویب کړئ. د همده غږ و چې په انتخابات قانون باندې کار وشو او بالاخره د انتخاباتو قانون د څو میاشتو وروسته تصویب شول. کمیسیونونه ورغېدل او انتخاباتو ته څه لازم تدابیر چې و هغه ونیول شول او ورته تر موږ او تاسې د نن نه شپږمه اومه ورځ به بعد به د انتخاباتو صندوقونو ته په خیر سره ځو او د افغانستان خلکو تصمیم نیولی دی چې انتخاباتو به په دغسې حملو سره نه تحریمېږي. انتخاباتو په افغانستان کې ترسره دا بریدونه ګورئ د تاثیر خبره راواخلئ چې څنګه نه لري. دغه نن تاسې د کابل ښار لیده دا د نن د کابل ښار بڼه زیړه وه یا خاک الوده وه په خاورو باندې د هر چا قواري او قیافې ځکه دا ډېره سخته ده. ګورئ چې داسې ورځ دي نه وي چې د کابل په ښار کې موږ او تاسې پېښه ونه لرو. داسې ساعت دي نه چې پېښه ونه لرو. بېګانه شپې پېښې خبره په لس یوولس بجو کې ختمېږي. نن د ورځې لس یوولس بجو بله پېښه په دعوه پیدا کوي چې دا اوس هم موږ او تاسې خبرې کوو. همدغې ته وایو د کابل د ښار منځ ته د دغو ډلو ټپلو چې نن د انتخاباتو په مرکزي دفتر باندې دولس کسو ویل کېږي برید کړی څلور دروازې لري کابل او نور هم په ډېرو برخو کې د افغانستان ملي پولیس ملي اردو ولاړ دي او د انتخاباتو لپاره ځانګړی امنیت نیول شوی. بیا د دغو خلکو راتلل او په ساعتونو باندې جګړه کول طبیعي خبره ده. دوی سره ډېر زیات پوځي امکانات دي، وسایل دي، وسلې دي، همدارنګه مرمۍ دي. دا څنګه راځي؟ له کومې لارې راځي؟ په څه ډول راځي؟ ګورې غواړم مخکې جمله خپله تکمیل کړم چې دا مسجد صحیح ورسیږي. بالاخره د رئیس جمهور په کړنو باندې د یو کال لا پدې خو د انتخاباتو په رابطه باندې زما باور پیدا شو او دا باور انشاءالله چې غواړي یقیني کېدونکی دی چې شپاړسم د حمل کې به شپږ ورځې بعد موږ تاسو انتخابات ته ځو او انتخابات کې به د افغانستان خلک شرکت کوي او یو ځل بیا هم پېغه کوو چې باید شرکت وکړي او بالاخره د خپل سرنوشت په خپل لاس وټاکي. او رئیس جمهور په تېر کې یو ځل بیا دا وینا وکړله چې موږ آمادګي ته لرو چې باید قدرت سیاسي قدرت انتقال شي. د سیاسي قدرت په انتقال کې ګوره دا نه دی چې ټول مینان د تبدیلی، ټول وزیران د تبدیلی، ټول والیان د تبدیلی، صرف د استاد لیډرشپ تبدیلی کې. ته لیډرشپ ګوري چې آیا څوک په دغه نظام کې وړتیا لري. هغه به شتون لري په خپلو مختفونو کې. یعنی ټوله دنیا کې چې نظامونه کله راځي د الف نه تر یا پورې ټول خلک خپلو کورو ته سړي رخصتولی نه شي. همدا د وطن خلک دي او همدې باندې به کار وي. هو که چېرته داسې یو پاک او ښه لیډرشپ لا چې قدرت ته ورسېږي، هغه څه چې ویل کېږي چې یو تعداد فاسدین په دې نظام کې شتون لري، هغه به د نظام له لرې کېږي. دا یوه خبره. بالاخره امیدوار یم چې د افغانستان خلک شرکت وکړي او بالاخره انتخابات ته ورور ورځو او په اول د جوزا باندې رئیس جمهور سره د جنګي ډلو راداخلېدلو ته اشاره وکړي. اوس خبره داسې کوم ګوري چې لکه مخکې مې چې ویلي چې دغه قوت د افغانستان د سرحداتو نه بیرون روزل کېږي او بالاخره افغانستان ته رالېږل کېږي. د افغانستان سرحدات ته چې کله رالېږل کېږي دا کې هیڅ شک نشته دی چې دوه برخې. یو برخه زموږ امنیتي ارګانونو ضعیفوالی دی چې یعنی ونشو کولی چې دغسې حملې په اصطلاح باندې ډله ییزې حملې انفرادي هم نه دي دا مهار کې. یعنی مخکې د دې نه چې عمل ترسره کړي مهار کې. کله چې عمل ترسره شو بیا خو ما ته د راپېږي مهار کوم درته، خو چې کله وسلې او سلاګانې ورسره خلاص شولې په خپله باندې مهار دی. نو خبره دا ده چې یعنی مخکې دینه چې دوی عمل ترسره کړي دغه باید ونیول شي. سره دې چې یو تعداد کله مطبوعاتو ته خبر ووځي چې نیول کېږي داسې نه ده. او دې کې هم هیڅ شک نشته دی چې کله چې د هر سرحد نه دا راداخلیږي او د افغانستان خاورې ته راداخلیږي او بالاخره د افغانستان زړه کابل ښار ته رسیږي او بیا د نورو ولایتونو ته دا رسیږي، دوی سره دې په مختلفو ځایونو کې مرستې حکومتونه نه د مختلفو ارګانونو د خواهد. یعنی حکومت نه ګوره، د حکومت په نوم اخیستلو به درسته خبر نه وي. اما په حکومت کې دغه سي حکومت کې دغه سي نه کابل او حکومت کې د انتخاباتو مرکزي کې مينځونه پورې دوی راغسول ګوره. حکومت کې به دغه سي اشخاص او افراد موجودي که حکومت نوم دی واخیسته که د پولیسو نوم دی واخیسته په دې معنی چې د وزیر نه نیولې تر ټیټه پورې ټول نه.
داسې نه د امنیتي ارګانونو کې. په امنیتي ارګانونو کې به دغسې یو اشخاص او افراد موجود اوسي، لکه دوستانو چې ورته اشاره هم وکړه په تېرو کې شوي هم دي چې خپله اصلاح را اخیستې د خپل دوست په مقابل کې استعمال کړې ده. تاسې د غازي آباد پېښه وګورئ چې د یو میاشت نه مخکې دغه پېښه کله ترسره شوله، آیا په هغې کې د خپلو عسکرو د جملې نه عساکر نه و چې خپله اصلاح یې د خپل دوست په مقابل کې چې میاشتې میاشتې ورسره په یو دسترخوان ډوډۍ خوړې، په یو کاسه کې ډوډۍ خوړې استعمال کړې. یعنې زما اشاره دغسې افرادو اشخاص ته ده چې د دوی لاس دی ورسره چې دوی رارسي دغه منطقې ته، او زموږ امنیتي ځواکونه په خاص ډول باندې ملي امنیت دا توانمندي پیدا نه کړله په ځان کې چې دغه کمزوري د دوی ختمیږي نه، یا دغه توانمندي پیدا کولی نه شي تر څو به دغسې یو حالت وي چې دغه ډلې ټپلې به راځي، د افغانستان ولس به وژنې، حکومت به ګواښي، دلته به ستونزې روانې وي. د افغانستان خلک هره لحظه، هره شېبه، هره دقه، هره ثانیه احساس د ویرې کوي، او هر یو په دې ویرېږي چې اوس به دلته برید کېږي، اوس به هلته دغه حالت تر کومه. یعنې تاسو باور وکړئ چې نن په دې انټرنیټي سایټونو کې ما لوستل، دوستانو لیکلي وو په کې چې افغانان په هیڅ ځای کې او په هیڅ ساحه کې مسؤول نه دي. دا کاملا درسته خبره ده. په کور کې مسؤول نه دی، په بازار کې مسؤول نه دی، د وظیفې په ځای کې مسؤول نه دی، د کسب و کار دکاندار او په ځای کې مسؤول نه دی، ټیکسیوان او ډریور په یو ځای کې مسؤول نه دی، او هیڅ فکر نه کوي چې کومې لحظې پورې به زه ژوندی پاتې یم که به نه یم پاتې. مهمه خبر دا ده چې دا ولې مون شو کړلې. زه وایم چې ډېره ښه پوښتنه دې وکړله او ډېر ښه موقع ده. د افغانستان خلک اووه ورځې بعد په اوومه ورځ باندې د انتخابات د صندوق د انتخابات ته ورځي، بې تفاوته دې نه پیدا کېږي. پلاو او چلاو که چا ورته ورکړی دی، که چا پیسې په کمپنی کې ورکړي دي، که چا وعدې ورته ورکړي دي، د صندوق د رایې ورکول شاته یو کاغذي کارتن پروت دی، د کاغذي کارتن شاته غیر د ده او د ده د خدای نه بل هیڅوک ورسره نشته دی. هغه چاته د رایې ورکړي چې لا اقل په دغه اته پاتې نامزادان کاندیدانو کې چې هغه وړتیا د دې لري چې وکولی شي تر ډېر حده پورې دغه موضوع مهار کړي، بیا به دغه ستونزې نه وي. یعنې کاملا د دې ستونزو د ګراف د کمېدلو لپاره به قدمونه پورته شي. په یو ورځ باندې هیڅ امکان نه لري چې څوک د داسې یو لیډرشپ ته راشي هغه دې وکولی شي په یو ورځ کې د ستا ملي امنیت کې هغه فاسد اشخاص او افراد چې په د ګوتو په شمار وي آیا دا لرې کړی شي. دا به نه وي، او حتی تشخیص یې کړی شي دا به ونه شي کولی. اما آهسته آهسته به دا تشخیص شي او بالاخره د صفوفونه باید لرې شي. هغه که ستا په ملي پولیسو کې دي، که په ملي اردو کې دي، دغه افراد به لرې کېږي، او ځای او ځایګی به هغه افراد او اشخاصو ته خالي کېږي چې هغه د افغانستان خلکو ته او د افغانستان خاورې ته وفادار پاتې. یعنې د افغانستان خلکو باندې بیام یو غږ دی چې دوی راشي په انتخابات کې سهم واخلي، او په دغه اته کسانو کې چې د دوی په ځان باندې، د دوی په فکر باندې په تېرو کې هم ازمایل شوی دی او اوس هم ښې برنامې ورته لري په ټولو بخشو کې. هغه ډېره مننه. اګر صاحب، که دا ومنو چې د پاکستان حکومت د پاکستاني طالبانو سره اوس دې نتیجې ته رسېدلې ده چې دوی باید په ګډه د افغانستان انتخابات ګډوډ کړي، دغه چې د پاکستان لومړی وزیر په مختلفو هیوادونو کې د جمهور رئیس کرزي سره ځي کیري د سولې لپاره ژمن پاتې کیږي، څه فکر کوئ په خپله د پاکستان لومړی وزیر رښتیا هم په افغانستان کې سوله غواړي او کنه؟ د پاکستان د استخباراتو او د پاکستان د پوست ترمنځ هم همانګي نشته ده، همغږي نشته ده. لومړی وزیر یا د پاکستان ملکي حکومت یو څه غواړي، پوست بل څه کوي، استخبارات بل څه کوي. په دې باندې که لنډه خبره وکړي. دین وړاندې تاسې د وروستیو پیښو تاثیر ته اشاره وکړل. ګورئ، دا یو واقعیت ده، په دې هېڅ شک نشته ده چې د وروستیو پیښو په د افغانانو په ژوند باندې ډېر سخت منفي تاثیر کړی ده. زه پرون شپه د ننګرهار نه راروان وم، ماښام ننګرهار نه راروان شوم. میپر نه وړاندې، د میپر نه ډېر وړاندې، د سربي میپر ترمنځ تقریبا هماغه ځای کې دا سړک تش و. ما فکر وکړ چې میپر بند دی او ډېر سخت ترافیکي دی، هم ځکه به د سړک د سره موټر نه کاري. راده راده 9 بجې وې چې میپر ته ورسېدم. ما هېڅ په دې سړک موټر نه کاري. ما فکر وکړ بیا هم چې یاره ادمن چېرته سړک دومره قوي بند چې موټر به نشته. او تاسو باور وکړئ چې کابه خار پورې راغلم، هېڅ پېښه هم نه وه، نه ترافیک، نه سړک بند و، نه ترافیکي دی، هم څه وو خبرې څه وو. خبر دا چې ټول خلک مطمئن دي، خلکو ګرځېده را ګرځېده بند کړي، خلکو ګرځېده را ګرځېده بند کړي. د جنابات کابه سره بند چې په یو دقیقه کې به څو موټره تېرېده. او تاسو خبرې چې اډې ته به ورغلئ، په نیمه شپه کې به موټر پیدا کېده، ننګرهار ته به روانېده. اوس په 8:30 کې په سړک باندې یو موټر نه پیدا کېږي. دا اوس د نن زه چې تاسو دې پروګرام ته را روان وم، او تاسو وکتل چې زه د دارالامان د
تپې نه وړاندې نه راروان شوم، د تاسې دې دفتر ته په شپاړه دقیقه راورسېدم. په داسې حال کې چې یو څه وخت وړاندې به په دې مازدیګر ټیم کې ته په یو نیم ساعت کښې هم د هغه سیمې نه دې سیمې ته کابل په ښار کښې ګڼو ګوڼه فکر وکړه چې تا فکر کوو چې دغه دغه د څو میاشتو مخکې ښار نه ده، دومره بیروبار په کښې کم و، دومره موټر په کښې نه و سړک ته شو. ورځو که لنډه خبره په سره چې د پاکستان خو په د افغانستان په ژبه باندې ډېر بد تاثیر کړی ده. دویم، د پاکستان د حکومت ژمنو ته خبر کې په دغسې یو چا باندې چې څو ځله ازمویل شوی ده او بیا هم دوی هماغه ازمي او باور پرې کوي، ولې زه خو ما خبردار ده چې کېدای شي افغان حکومت بیا باور ونه کړي. افغان حکومت هم باور ونه کړي ځکه چې دوی په دې پوهېږي چې په پاکستان کښې په حقیقي حکومت په واقعي معنا حکومت دا د ایسای ده، دا د فوج د فوجي استخباراتو ده. ملکي حکومتونو ته هغوی اجندا هغوی ورکوي، ورته دغه موټر هغوی ډکړه ده، ډریور ورته دوی کښېنهوي، ختصار هر څه هغوی ټاکلې ده، ورته ایسا ورته منځان ټاکي، ټاګټ ورته ټاکي، خط ورته ټاکي چې په دغسې بس دي او دا شی به رسوي. دوی ته دوی دا حکومت د ملکي حکومتونو ته دا وخت نه شته چې په پښتو لیکو چې د موټر کښې څه شی دي او څنګه په دې سره نه ده په هغه سره ګرتوېږم. ورته د په افغانستان په اړه د ګاونډیانو په اړه د پاکستان پالیسي ترجي ده، ایسای جوړوي. ډېره مننه. ډېر کم پاتې د ملګرو مخکې راته اشاره کړې ده دغې مسلې ته راځو چې د افغانستان حکومت څنګه کولی شي که د پاکستان حکومت په دې توانېږي چې پاکستاني طالبان دې ته وعده راکوي چې دوی خبرې اترې وکړي، دوی ورسره کښېني او دوی هلته ډزبند اعلان کړي. د افغانستان حکومت څنګه وکولی شي چې د افغاني طالبانو سره یا دا جرأت پیدا کړي یا دغسې یو ځای وټاکي، ورسره کښېني او خبرې ورسره وکړي؟ دا ډېره ښه خبره ده. زما په اند وړاندې شارق صاحب د استخبار د انتخاباتو اهمیت ته اشاره وکړه، خو زما برداشت دا ده چې د افغانستان د روانې ستونزو چاره دا دغه انتخابات هم نه دي، ځکه چې دا انتخابات خو به فرض کردی خوښ شي، خو دغه څو پنځه شپږ سیرې نورو کښې به را شي، د هر یو که را شي هغه د همدغه موجوده حالت دوام دی، د همدې حکومت دوام ده. د دغه په بڼه نه په بڼه د همدې حکومت وزیرانو، ممرونو، د دې حکومت پالیسي میکرانو، پالیسي جوړوونکي وو کرای شي همدغه حالت به دوام کړي ورسره. جګړه کښې پاتې وي هغه به جنګېږي، اطمینان خو ورسره جنګېږي، که هر یو را شي هغه ورسره به جنګېږي. که دا که اشرف ډاکټر اشرف غني احمدزی را شي، که استاد سیاف را شي، که ډاکټر عبدالله را شي، که دبرس ور شي، که هر یو را شي د همدغه حکومت ته دوام به وي، هغوی ورسره جنګېږي. په کار دا ده چې د طالبانو سره په مجموع کښې د ټولو مخالفینو سره د پاکستان د حکومت غوندې سوله وشي او د جګړې ابعاد ختم شي. لاره چاره څنګه لنډه اشاره وکړي څنګه وکولی شي؟ لاره چاره روښانه ده. انعطاف د انحصار فکر د منځه وړل، افغانان افغانستان د غټو افغانانو شریک کور ګڼل، او دا خبره ګورې چې موږ ته دا اندېښنه ده چې د پاکستان د طالبانو د پاکستان د حکومت د مذاکره تاثیر په افغانانو باندې څه شی وي. دا زموږ دپاره تقریبا که موږ تاسو عمق د قضایو ته ورشو دا موږ پرته شرم خبره ده، ځکه چې موږ په موږ کښې ونه دا حکومت په دې حکومت کښې ونه دا احتیاط نشته ده چې طالبانو سره خبرو ته کښېني. د پاکستان د حکومت او د پاکستان د طالبانو د جګړې درې څلور کاله کېږي یا تر دې ډېر په افغانستان کښې دیارلس کاله کېږي دا حکومت سره جګړه روانه ده. خپل جنس وساته همسایه باندې جګړه تورماړه وه، ته په افغانستان د جګړې بانې ختمې کړه، ته د پاکستان طالبانو د پاکستان حکومت ته دا زمینه مه برابروه چې تا په کور کښې لاسوهنې وکړي، ته مخالف مه پرېږده ځان ته، ته په مخالف اړخ کښې ځان ته کس مه پرېږده، هغه په چا پانګې ونه وکړي. بیا هم هم وایم چې دغه فکر به په افغانیو کښې ژوندی شي، که طالبان دي، که افغان حکومت ده، که ټنګوانه ده، که هر څو دي، چې افغانستان د غونو افغانانو کور وګڼو. ډېره مننه. د ژبې فکر، د سم فکر، دا به نه وي. افغانستان د غونو افغانانو کور سرکه ده، که پرچمه ده، دیزین باید ور تېر شو، ورته که اخوانیه ده، که مجاهد ده، که پښتون ده، که تاجک ده، که هزاره، د غونو ورونه دي. او په افغانستان کښې باید د اهمیت د مخه نه، د کفایت د مخه نه، او د درایت د مخه نه پوسټونه وشي، رجحاناتو باندې. ډېره مننه. بارکزي صاحب، وروستۍ پوښتنه تاسې نه هم داسې مطرح کوو چې هغه حل لاره څه ده چې د پاکستان د مداخلو مخه هم ونیول شي؟ دغه حکومت خو اوس ټوټل اووه ورځې پاتې دي، د راتلونکي حکومت نه ستاسې هیله څه ده چې د هغو ډلو ټپلو سره چې نن په جګړه کښې ښکېل دي، یا یې حقوق نه دي ورکول شوي، یا یې حقوق تر پښو لاندې شوي دي، یا یې بهرنۍ ډلې هڅوي چې په افغانستان کښې جګړه وکړي، هغوی سره کوم میکانیزم له لارې نه په مخ لاړ شي چې په افغانستان کښې سوله را شي، او یا اوس لپاره دغه ګډوډي ختمه شي چې انتخابات ښه ترسره شي؟
زه به لنډ جواب دوستانو ورک. زه فکر کوم چې د شفاف او باثباته انتخابات په افغانستان کې د پاکستان منافع هغه دوی په خطر کې ګوري. یعنی که په افغانستان کې شفاف او باثباته انتخابات او باثباته ملک جوړ شي، خپل منافع په خطر کې سره ګوري. خو انتخابات کېږي او یګانه سیاسي شکست د پاکستان لپاره فکر کوم چې په سیاسي درشل کې د افغانستان باثباته حکومت راتلل او انتخابات دي. یعنې دا د ځان لپاره پاکستان ماتې بولي که دلته حاکم قدرت رامنځته شي؟ یقینا، ځکه هغه دوی داسې فکر کوي چې متاسفانه مویل شایي کاش دغه رقابت په اساس د اجتماعات د سیاسي او تجارتي سوی وای. خو اوس چې هغه دوی نظامي بولي، حتما په افغانستان کې د یو باثباته حکومت جوړېدل هغه دوی زغم نه لري. او لله الحمد چې د افغانستان ملت اوس د جنګ نه خسته شوي دي او د خپل ارادي سیاسو او د خپل ارادي کړنو او د ارادي تصمیمګیري خاوندان دي اوس. او زه په دې تریبیون نه او د تاسو د سکرین نه د افغانستان په ملت باندې داسې غږ کوم چې لکه څنګه چې تاسو د افغانستان څو لسیزې مخکې یو نفیر عام د افغانستان د جغرافیا او د افغانستان د ملي نامیشو د حفظولو لپاره د روسانو مقابل کې یو نفیر عام شو او ټول خلک راغی او قدرتونه د پښو پرځو. اوس هم د افغانستان د نجات لپاره مقتضا د جغرافیا د افغانستان فعلی همدا ده چې ټول خلک په کارت باندې مسلح شي او د خپل سیاسي ځایم لپاره د صندوقونو پای ته لاړ شي او هر هغه څوک چې د افغانستان د موجوده بحران لپاره اساسی اهداف لري او د افغانستان د نجات لپاره متحد شخصیت وي، بدون در نظر داشته دي چې هغه د کوم قوم ده، د کوم سمت ده، د کوم ژبې ده یا د کوم مذهب ده، رایه ورکي او د افغانستان بحران دي داسې مهار کړي تر څو په افغانستان کې یو باثباته حکومت منځته شي او همسایګان نور د سیاسي او تنظیمي کړیو او د حزبي جوړښتونو جرأت او جسارت د افغانستان په جغرافیه ډیره مننه. خوشاله اوسې شریف صاحب. لنډه اشاره تاسو کړه ته وکي او درنې لیدونکي به مو واوري چې د دغه ذهنیت لپاره چې نن د افغانستان د خلکو یا په ځانګړې توګه د کابل په ښار کې حقيار صاحب اشاره وکړه چې تاسو مې ویل چې یو ډول د خلک په ویره کې دي، یو ډول د خلک سکون او اطمینان نه لري. د دې لپاره چې خلک مطمئن شي، انتخاباتو کې ګډون وکړي، د کورنۍ چارو وزارت، ملي امنیت، دفاع وزارت څنګه کولای شي چې دغه ډلې ټپلې چې کابل ته راځي امن خرابوي، ثبات خرابوي، جګړه جوړوي، تر انتخاباتو یې مخه ونیسي، بیا موږ دغسې پېښه ونه وینو لکه چې بیګا په کابل کې وه یا نن په کابل کې وه، چې خلک په دې پوه شي چې واقعا د کورنۍ چارو وزارت، دفاع وزارت، ملي امنیت د دې جوګه ده چې د انتخاباتو په ورځ به دغسې پېښې نه ترسره کړي. زه فکر کوم چې د دوی تعهد د افغانستان خلکو لپاره ډیر مهم دی چې باید په واقعي ډول باندې تعهد ورته ورکړي او دوی تر ډیر حده پورې کولی شي دغه پسې پېښې چې ځان راویښ کړي د دوی د حالت نه مهار کولی شي. د بېلګې په ډول باندې موږ تاسو درې میاشتې مخکې زیات و کم لویه مشورتي جرګه درلودله او دا لویه مشورتي جرګه ګوره غوښتل کېده چې باید همدغسې ګډوډې شي په امنیتي لحاظ باندې که د افغانستان مختلفو شخصیتونو هلته اشتراک کوه چې هم دغه جرګه دایره نه شي او د جرګې د دردونو له مخې چې افراد یعنی دوی تر ډېر بده پورې سره دی چې یوه خونړۍ یوه بده پېښه د تعلیم تربیې د پوهنتون په مخ کې یوه هفته مخکې دی چې جرګه جوړه شي یا پنځه ورځې مخکې ترسره شوله، خو دوی وکولی شول چې مخې ونیسي. زه وایم چې دوی یو ځلې راژوندي شي او تر اوسه یعنې ویده دي، راویښ نه دي. یاره که وده ویخ وای نو ویخ بنی آدم دغسې نه کېږي چې سیرنا هوټل ته د څو مرحلو نه یو سړی تېرېږي او هغه د په سلګونو مرمۍ د ځان سره تېروي او وسایط د ځان سره تېروي او هغه د څو ساعته هغې نه استفاده کوي چې هغه په بورډ کې هېڅ امکان نه لري. د هر سلیم عقل په دې پوهېږي چې نه په جب کې ورسره وي او نه په بورډ کې ورسره وي، د دا تېروي او هلته بالاخره دې حالت نه راجب شي. بل په څنګ د دې کې د افغانستان په خلکو باندې مخاک دی د دغه بې تفاوتۍ د حالت نه راوتل چې په دې ته باید ونګورو چې هر څوک یو څه کار کوي به یې په ما یې څه، یعنې زه خو تېرېږم تی او زما نه وروسته که هره پېښه، یعنې چې په هر شکمن چا باندې یو شک راځي او یا په خپل ګاونډیتوب کې یو څوک داسې شکمن خلک ګوري چې په کورونو کې وځي، ځکه دغه حمله دفتن آنه نه راځي ګورئ دا باید په ګوته کې، یعنې تاسې چې هر ټولنه کې چې د امنیتي ځواکونو سره ولس یو ځای نه وي او دا زموږ په دې لا
لن تاریخ کې بیلګې لرو، نمونې لرو. د طالبانو په نظام کې د هغه ورځ نه چې دوی راتلل او تر هغه ورځ نه چې بیرته دوی سقوط کاوه زه په کابل کې ما شتون درلود. تاسې باور وکړئ چې ورور به د ورور سلا ورته افشا کوله او طالب به بېګاته ورته وي، ورور به یې دوه قمچینې واهه او بالاخره سلا به ورته کور مدان خوشحاله که چېرته دغسې همکاري ورسره نه وي. یعنې د بندې دروازو شاته بچا نشو کولی چې تلویزیون او ټیپ کې عادي شی دی بیا واوري او که ده به اورېده طالب به په خبرې په دې معنا چې زه د کور د مابین نه یو چا راپور ډېره مننه کور همکاري ورسره موجوده وه. که لنډ اشاره کوي هر څوک تاسو مو کوي ډېر کم وخت لرو. په ډېر سرحد سره وایم چې افغان حکومت افغانانو ته داسې کوم دستاورد نه لري. د افغانانو هغسې زړه یې هغسې ته راوړوی، د افغانانو سره د افغانانو مینه ورسره وی، باور ورسره وی چې نن د هغه کسان حکومت ته په ګوته کړي. حکومت د عام افغانانو تر منځ واټن ډېر زیات دی. یو وخت چې افغان ویني چې د ده په کور کې سپره ډوډۍ نشته، د یو حکومتي وزیر په کابل ښار کې دومس ماڼۍ په مسجد جوړ کړي دي او هر یو نه نه پوړه، هغه څنګه دې تر کومو کوي؟ زه وایم چې د عمومي جرګې خیمه کې وړاندې شارخ ته ورته شارخ ګورو برې دوش ورباندې، خو هغې ځای کې بیا دومره پېښه ځکه راونه شوه چې غونډه جرګه په یوه خیمه کې راګیره وه. نو آیا حکومت چې پنځه لس زره کسان باندې یوې خیمې همدې ته نشي نیوایي؟ نو بیا خو حکومت په بغوري سره سقوط وګڼه. خو دا انتخابات به ماته زه منفي ګرا نه یم، منفي نظر کوم، خو ماته خو ځنه خاصه که دغسې حالات وي ماته ډېر خطرناک ځکه کاري چې انتخابات غونډه به څنګه کېږي؟ نو یو وخت چې پنځه لس زره کسان باندې د یوې خیمې امنیت نشي نیول کېدی او په هماغه ځای کې برید کېږي، نو آیا دا ممکنه ده؟ وګورو مدان په دې درې ورځو کښې هره ورځ یوه پېښه کېږي، هره ورځ او داسې نه په دې هره پېښه کښې هغه اړخه وژل کېږي، هغه مثالان دي افغانان دي هغه چې واسکټه ته پر تړي چې روحیه ورسره نه وي، انګېزه ورسره نه وي. په دې درې ورځو کښې د دېرش کسه د طالبانو په وینا فدایان پیدا کوو چې هغه د سر نه تېر شي، دا ډېر دروند کار ده. ډېره مننه کور ودان چې راغلی په دې بحث کښې مو له مونږ سره ګډون وکړو، خوشحاله اوسئ. درنو لیدونکو، دا و نننۍ بحث چې تاسو ته مو وړاندې کړ. تاسې نه ډېره مننه چې تر دې د مه له مونږ سره مل وي. تر بلې خپرونې مو په مهربانه خدای سپارم. ښه وخت او خوشحاله شېبې ولرئ.